حکومت اجرای رئیس وای په عدلی او قضایی ادارو کې فساد د تحمل وړ نه دی. عبدالله عبدالله چې د افغانستان د څارنوالانو پنځم کنفرانس ته وینا کول وویل هر هغه نظام چې د اصلاحاتو رامنځته کولو او فساد پر ضد ګامونه اوچت نه کړي استقرار نشي پیدا کولی. په ورته مهال کې د هیواد لوی څارنوال مني چې په یو شمېر ولایتونو او ولسوالیو کې د عدلي او قضایي ادارو د نشتوالي له امله خلک خپلې پریکړې وسلوالو مخالفینو ته راجع کوي. پوښتنه دا ده چې آیا له فساد څخه د حکومت لومړی درجه چارواکو شکایت د منلو دی؟ د کابل نیوز درنو لیدونکو السلام علیکم، زه اسماعیل شاکر یم او تاسو د نن خبرونه ګورئ. په نن کې عدلي او قضایي ادارو کې پر فساد او حل لارو غږیږو چې پر موضوع به راسره دوه قدرمن میلمانه باسو کي. د روڼتیا څار بنسټ د عدالت غوښتنې او اړیکو مسؤول ناصر تیموري او حقوقي کارپوه شیرین خان حبیب ستړي مشه تیموري څخه د بس له تاسو څخه پیل کوم. کله چې د حکومت لومړی درجه شخص وایي فساد ورته د تحمل وړ نه دی، مخنیوی د چا مسؤلیت دی؟ بسم الله الرحمن الرحیم. بحث فساد در نهادهای عدلی و قضایی یک پدیده بسیار گسترده و یک پدیده هست که در سطوح مختلف در کابل، در ولایات، در ولسوالیا، هم در نهادهای تنفیذ قانون که وزارت داخله است، هم څارنوالی و محاکم، پژوهش های ما نشان میده که خیلی به صورت گسترده و کشنده وجود داره. بله. این فساد یک قسمت از این فساد وقتی که در زمینه مبارزه از این ما میبینیم، حجم از این فساد رو وقتی میبینیم، واقعا مبارزه علیه از این فساد باید اقدامات بسیار جدی فراگیر و همه جانبه ملی نیاز داره. دیدبان شفافیت افغانستان هر دو سال یک سروی رو انجام میده به اسم سروی ملی فساد. ما 4 بار از این رو انجام میدیم در 8 سال گذشته و در همین 8 سال گذشته همین سروی ملی فساد نشان میده که نهادهای عدلی و قضایی از جمله فاسدترین نهادها در افغانستان هست. بله. محاکم افغانستان، څارنوالی افغانستان و پلیس. در 2016 که ما انجام دادیم و این را در همه ولایات افغانستان انجام دادیم و در بیشتر از ولسوالی های افغانستان با بیشتر از 7200 نفر در ولایات افغانستان ما دیدیم و از اونا در مورد تجربهشان و بینششان نسبت به نهادهای عدلی و قضایی پرسان کردیم. از هر دو نفری که در داخل نهادهای عدلی و قضایی میشن، یک نفرشان رشوت میدن. بله. حتی اگر به لحاظ فیصدی بگیم 55% افرادی که به نهادهای عدلی و قضایی مراجعه میکنن، اینا مجبور میشن، مکلف میشن به و وادار میشه از طرف قضات، از طرف څارنوالا، از طرف کمیشن کارهایی که در اینا وجود داره و مردم رو وادار میکنن به پرداخت رشوت. یعنی بحث اخیراً لوی څارنوالی افغانستان اعلان کردن که در 3 سال گذشته اینا حدود 100,000 دوسیه را مورد بررسی قرار دادن. یعنی شما اگر با این آمار با آمار سروی ملی فساد دیدبان شفافیت افغانستان اینا را مقایسه کنیم، یعنی حداقل در 100,000 55,000 دوسیهشان اینا ملوث به فساد بودن و مردم را مجبور کردن که رشوت بدن تا اینکه دوسیه‌های قضاییشان، دوسیه‌های زمینشان، دوسیه‌های مختلف جزایی که در اینا وجود داره مجبور شدن رشوت بدن. استاد سودا سرویگانی کوی او استاد سودا سرویگان لمخې پولیس او عدلی و قضایی بنسټونه تر ټولو فاسد بنسټونه دي. عاملین د فساد څوک دي ستاسو د سروي له مخې؟ عاملین فساد، و جالب است که اتفاقا در مورد عاملین هم ما از مردم پرسان کردیم. بله. که به نظر شما عامل فساد چیست؟ یک سلسله عوامل مثل کمبود معاش و ناامنی، این دو عاملی است که معمولا مقامات دولتی برای ما میگن. میگن ما معاش کافی برای به صورت مثال فعلا برای څارنوالان و پلیس نمیدین، قضات خب فعلا معاشات بسیار بزرگ دارن، به خاطر همین اینا ملوث به فساد میشن. دلیل دومش ناامنی میگن. اما بر اساس همین سروی که ما انجام دادین، 34% مردم فکر میکنن که چون مقامات ارشد در نهادهای عدلی و قضایی فاسد هستن، اینا باعث از این میشه که کسایی که در سطوح وسطی و پایین هستن همچنان رشوت بگیرن. بله. یعنی بحث رهبری نهادهای عدلی و قضایی، هم رهبری بسیار کلانشان، هم رهبری متوسطشان، یعنی یک رئیس است، رئیس استیناف است، یک څارنوال ارشد است، اینا یعنی فساد لور نه پیل ده، په لوړه کچه کسان په فساد کې ښکیل دي او عاملین د فساد همدوی دي. نو سوال زما دلته مطرح و چې عبدالله عبدالله د حکومت دویمه درجه شخص ته اجرایی رئیس دی، هغه وایي چې فساد ورته د تحمل وړ نه دی. نو کله چې عامل هغه خلک دي چې ښاغلی عبدالله تر کنترول لاندې دي یا د هغه تر لاس لاندې کار کوي، دا قابل قبول دی ولست دغه سی خبره؟ بسیار به یک تناقض و یعنی یک پارادوکس بسیار مهم شما اشاره کردین. اما یک سلسله تغییرات
نقاط کوچک در نهادهای عدلی و قضایی افغانستان اخیراً آمده که همین به اصطلاح دایره شومر میتونه بشکنه و او یک سلسله افراد با پس زمینه‌های نسبتاً شفاف در ادارات عدلی و قضایی افغانستان آمده. ما مشخصا میخوایم در مورد شورای عالی استر محکمه و خود لوی سارانوال افغانستان تقریبا برای یک جمع از مردم افراد هستند که در گذشته نه در غارت مال مردم و نه در نقض کردن حقوق مردم دست نداشتند. اینا یک روزنای کوچک از امید برای ما من حیث نهادهایی که کارا را نظارت میکنن برای ما باز کرده و یک سلسله اصلاحات هم در این جا آمده. و آیا بحث حال این هست که این اصلاحات چقدر هست؟ آیا تأثیر بر زندگی مردم گذاشته؟ آیا به صورت سیستماتیک اینا انجام شده؟ افراد ناشایسته از داخل سیستم کشیده شده؟ اینا همه سوالاتی هست که هم مربوط به آقای فرید حمیدی میشه، هم مربوط به آقای حلیمی و همچنان برای آقای عبدالله که شعار مبارزه علی فساد در نهادهای عدلی و قضایی میده. ما یک چیزی که میخوایم پرسان بکنیم به صورت مثال ریاست اجرایی افغانستان، تا حال ریاست اجرایی در زمین زدودن فساد در نهادهای تحت فرمانش چه کاری را انجام داده؟ بله. چه برنامه‌ای را داشتن؟ به غیر از این که یک سلسله لفاظی ها و سخنرانی های یعنی دست ورگل سمت را کوشی تاسو چی که ما خبر کوی فساد ده تحمل ورنده یا تاسو په سرویگانو کوم دا مسله راځي منګم دا خبره کو مدني بنسټونه هم دا خبره کوي د خغل عبد الله د خبرو سره توپیر وینه؟ مسلما ما نیاز به حرف زیاد نداریم. بله. خصوصا در بحث مبارزه علیه فساد، چون آقای شاکر ما هیچ کسر نمیتونیم شما در این ملک پیدا بکنیم که بگه که فساد خوب است، فساد قابل تحمل است برای ما. بله. یا فساد قابل توجیه این چیزه. یعنی شما زمانی که در مورد مسائلی که واضح نیست شما موقف خود به این شکل اعلان میکنین، این قابل درک است. اما فساد یک پدیده است که نیاز به عمل داره و نیاز داره که از خانه خود، از فرد خود شروع بکنه در بحث مبارزه علیه فساد و با طرح و با جدیت مسائل پیگیری بکنه. اگر شما کمی به صورت ریالیستیکی ترش هم صحبت بکنیم، نهادهایی که به اصطلاح ریاست اجرایی اونا را معرفی کردن در سطح وزارت ها و نهادهای مستقل دیگر، ما این در اینا تغییری در مبارزه علیه فساد نسبت به نهادهای دیگر نمیبینیم. حتی در بعض از موارد اینا در بحث مبارزه علیه فساد خیلی دنبال ماندن. به بله. صورت مثال وزارت معارف، بله، ممکنه وزارت صحت و وزارت داخله، کورونا چهار وزارت چه پخپل ولسمشر وای د فساد زله ده. دقیقاً. و در همین شکل به نظر ما فعلا هم نهادهای عدلی و قضایی افغانستان هم غیر پاسخگو هستند در موارد میشه به اونا اشاره بکنین به جریان بس، هم رشوت ستانی هنوز در اینا وجود داره و به صورت گسترده وجود داره و همه ادارات یعنی تا طرح و برنامه‌ای که برای ما اطمینان بدن که در 5 سال گذشته میتونن عدالت رو تامین بکنن و حقوق مردم رو تامین بکنن یه چیزی هست. من نه تمرسم بیار اگر زم تاسو ته حبیب صاحب عدلی و قضایی ارگانون چه ویلکیگی اصلی دنده لفساد سره مبارزه ده و دوی باید پدی برخی کار رو که کل چه پخپلا پا فساد باندی اختوی تمال چاو کو. بسم الله الرحمن الرحیم. شاکر صاحب تاسو ته و ده بحث ملگری و ریدون که تسلابون احترامات پلندی کوم. وعلیکم سلام. فساد یوازی رشوت نده او پیسو ورکړه نه ده او د پیسو اخیستل فساد نه ده. فساد یو غټ تعریف لري چې هغه د قانون نه حاکمیت، د وظیفې څخه د سوء استفاده او د ته ورته نور موارد کړنه د فساد تعریف کې یو راځي. بله. په اوسنی حکومت کې لکه څنګه چې د ملي وحدت حکومت د مغ لومړی ورځی تشکیلیږي اساسي قانون نقص نو فساد د فساد خښته کې ښودل شو، اساس د فساد کې خودل شو، یعنی قانون نقص. لدی وروسته دغه کوم شعارونه چې د مرکز عدلی او قضایی مرکز رامنځته کېدل، یا فرض مثال د فساد سره د مبارزې عالی شورا رامنځته کېدل، یا فرض مثال د غزنی داسې نمایشي کارونه کول، دا اصلا په د اساسي کړنې نه دي. بله. یعنی سیستم همغه فاسد سیستم دی. افراد هغه کسان چې مخکې قانون نقصو نن تر بلې هم ډېر تقوی سوي دي، او هغه کسان چې په فساد باندې ککړ دي اوس هم په ازادانه ډول په د حکومت لوی لوی چوکۍ په لاس کې دي. بحث دلته دا دی، اوس فرض مثال اجرایه رئیس د فساد په اړه باندې بحث کوي، اصلا که دی چېرته په خپل ګریوان کې وجدانن فکر وکړي د ده راتګ د فساد مل و. بله. یعنی د قانون نقص خپله فساد دی.
په څه صورت باندې دی راغلی، یعنې دا د یو معاملهګرۍ په واسطه راغلی. نو همدلته بحث شروع کیږي چې د فساد بحث په افغانستان کې دا سیاسي بحث دی. خو د لوی څارنوالۍ دا مسله یادوي چې په عدلي او قضایي ارګانونو کې فساد د دې لامل شوی دی چې خلک خپلې فیصلې یوسي د وسله وال مخالفینو میزونو ته یوسي، هلته فیصله شي. فکر نه کوي چې بېعدالتي له همدغه ځایه پیل شوې ده؟ ګوري، د عدلي او قضایي سیستم باندې که بحث کوو، په تیرو سرویګانو کې چې د نړیوالو شفافیت نړیوالو سازمانونو هم دا سرویګانې کړي دي، او دوی د دوی سازمان هم لکه څنګه چې په اته کلو کې فعالیت کړی دی، څلور ځلې سروې وړاندې کړې ده. په افغانستان کې د عدلي او قضایي ارګانونه تر ټولو فاسد ترین ارګانونه دي. یعنې د جرم د کشف نه نیولې چې فساد موضوع شروع کیږي تر هغه پورې چې تحقیق کیږي او بیا په حکم کیږي، یعنې د پولیسو د څارنوال او بیا وروسته د محکمې پورې، په همدغه ځای د فساد اصلي جرړه همدلته ده. او دا نشي کېدلی چې په یوازې په شعاري بڼه ورکړل شي. دلته وګوري، اشخاص شته دي، افراد شته چې هغه مطلق بې سواده دي، یا د قاضي په توګه دنده ترسره کوي یا د څارنوال په توګه دنده ترسره کوي، حتی د لیسانس سند نه لري. بله، قضایي ستاسو خلا پرې دی. موږ په داسې ولسوالۍ داسې ولایتونو کې داسې ولسوالۍ لرو چې هلته حتی محکمه نشته، څارندوال نشته دی. بله، یعنې دلته دغه د عدالت نشتون یا د قانون نه حاکمیت خپله د بې ثباتۍ اصلي جرړه ده. همدغه ده چې ورځ تر بلې دښمن قوي کیږي، او ولس هغه یوه دوسیه یا هغه غوښتنه چې هغه د حق کیږي په حکومت کې یا په اوسني نظام کې ترلاسه کولی شي، لس مراتب زیاته او په اسانه. او هغه څارنوالان چې لرو، هغوی څه ستونزې لري؟ مثلا په نظام کې دننه چې کوم څارنوالان دي، ځینې ولسوالۍ خو تاسو اشاره وکړه چې بېخي هلته قاضي او څارنوال شته نه. ځینې ولایتونو کې چې قاضیان دي، څارنوالان دي، یا په ولسوالیو کې چې دي، دغه ستونزې ستاسو له نظره څه دي؟ متاسفانه موږ په مرکز کې هم په دغه لوی څارنوالۍ په خپل ارګان کې هم موږ په دې نه یو توانېدلي چې مسلکي خلک راولو، او هغه مسلکي ادارې، هغه اشخاص چې مسلکي ادارې دي او اشخاص لازم وي باید هلته مقرر شي، هغه کار نه دی سوی. پرېږدي لا ولایتونه، متاسفانه په ولایتو کې هم په همدغه ستونزه هلته هم جریان لري، او هلته په بد شکل ده. هغه په داسې ډول چې څارندوالۍ د کمیشن کاری یو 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 مرجع ځانته لري، یعنی بې سواده خلک راغلي دي د څارندوال په توګه دنده ترسره کوي. داسې اشخاص چې هغه حتی هغه مخکې د لیسانس یادونه وکړه، د دولسم پاس سندونه نه لري، هغه راغلي څارندوالان شوي دي. نو په داسې حال کې چې هغه یو یو عادي فرد چې هغه د قانون نه خبر نه وي، د قانون نه آګاهي نه لري، او په ولایتو ولسوالیو کې راځي او د ده ته د خپل ګریوان سری کوي، او هغه د حق غوښتنه او د عدالت تطبیق غوښتنه د داسې یو چا کوي چې هغه حتی سواد نه لري، نو تاسې خپله فکر وکړئ چې د فساد کچه تر کومې پورې ده. یعنی زه نه وایم چې دغه لوی څارنوال پراتګ سره هیڅ اصلاحات نه دي راغلي، د قاضي القضات پراتګ سره هیڅ اصلاحات نه دي راغلي. یو سلو پنځه کسه د څموده وړاندې د ولسمشر په حکم باندې له دندو ګوښه کړل شول، ځینې تغییرات تبدیلات راغلل، خو دغه د تشویش وړ دي. یعنی که دغه یو سلو پنځه قاضیان له دندو لرې شول یا د تغییر تبدیل شول، ولې تغییر تبدیل شول؟ یا خو که فاسد و نو باید محبس ته لیږل شوی وای. دا په خپله په یو شکل د اشکالو. اوس د عدلي او قضایي مرکز جوړول په یو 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 داسې شکل باندې چې نړۍ ته دا وښیي چې ګواکې موږ په اساسي ډول د فساد په ضد باندې مقابله کوو، هلته بحث سیاسي دی، کاملا سیاسي دی. یعنی هلته د اشخاصو په مقابل کې سیاسي برخوردونه کیږي، یعنی د نظام د مشرانو خوښه ده چې څوک باید څه ډول مجازات شي، داسې ښودل کیږي. زه د مدافع وکیل په توګه په همدغه مراکزو کې، عدلي او قضایي مراکزو کې ډیر ښکیل یم. یوه دوسیه چې زه ترې یادونه کولی شم، د خلیل اندرابي دوسیه ده، د میدان وردګو د امنیت قومندان. هغه دوسیه راځي عدلي او قضایي مرکز ته په داسې شکل باندې چې هلته ویل کیږي چې ګواکې ده په میدان وردګو ولایت کې فساد کړی دی، او هغه هم په عیاشي برخه کې او د تیلو په برخه کې. په داسې حال کې چې د وزیر داخله په همغه وخت کې دوی ته حکم کړی دی چې تاسې یو کنډک ته تیل ورکړي او عیاشه ورکړي، ورته دوی د خپل امکاناتو نه هغوی ته ورکړي د قومندانۍ د امکاناتو نه. یعنی هغه اصولي اجراءات ترسره شوي دي، ولې په نظام کې اوسنی برخورد یا د اوسنی حاکمیت لیدلوری د یوې قضیې په اساس باندې چې د طالبانو موضوع وه او د هغه فرد راوستل و، هغه د دې باعث ګرځي چې دی په درې کاله حبس باندې محکومیږي. یعنی
دلته داسې لیدل کېږي چې دغه بحث سلیقوي دی، نه دا دی چې په دې جرم کې تحقیق وسي، هغه اصلي عاملین د دې فساد او ریښې پیدا کړل سي چې هغه وچې سي. اوس ښاغلی عبدالله وایي چې کله په یو نظام کې اصلاحات نه وي، کله چې په یو نظام کې عدالت نه وي، نو هغه نظام مستقر کېدل نه شي، هغه استقرار نه شي موندلی. دا څه معنی لري؟ دا خبره فکر کوي چې پخپله د هغه څوک چې د نظام په سر کې دي له نظام څخه ناهیلي دي او وایي چې دا نظام په دغه ډول پر مخ نه ځي. زه فکر کوم چې دغه شعاري ویناګانې او دغه د تاسف خبرې کول دا د لپاره هم د شرم ځای دی. لومړی ما مخکې وویلې چې دی باید خپله فکر وکړي چې آیا دی قانوني راغلی که نه. له هغې نه وروسته د ده لخوا ولس ته داسې یو پیغام ورکول چې یعنی موږ په فساد باندې په رمهارولو کې توان نور نه لرو، تاسې اقدام وکړي. نو دا خو معلوم ده نظام په خطر کې دی. بې عدالتي د بې ثباتۍ اساس تشکیلوي. د هیواد په 15% خاوره باندې نور حاکم دي. هغه کوم مساحت چې پاتې ده د 15% خاوره پاتې ده، په هغې کې فساد ښکېل دی. نو دغه ولس کومې خواته لاړ؟ مننه حبیب صاحب، بیا راګرځم تاسو ته. تیموري صاحب، یوه مسله په عدلي او قضایي ارګانونو باندې د نظارت، فکر کوئ چې هلته نظارت په کومه کچه دی؟ نظارت کېږي له دغو ارګانونو څخه؟ بسیار به بحث عمده اشاره کردیم. در بحث نظارت و میکانیزم های نظارت داخلی و بیرونی در نهادهای عدلی و قضایی میتونه یعنی رهبری از این نهادها، خصوصا زمانی که رهبریشان افراد امانت دار باشه، میتونه بسیار کمک بکنه. و وقتی شما نهادهای افغانستان به لحاظ حقوقی هم ببینین، یک سلسله نواقص و کمبودی های حقوقی داریم و عملا هم خیلی از این نهادها علاقی برای نظارت و پاسخگویی در این زمینه ها ندارم. در مورد استر محکمه اگر شما به صورت مثال بحث باز بکنیم، یکی از میکانیزم هایی که میتونه استر محکمه افغانستان خصوصا در قسمت تعیینات، در قسمت تبدیلی ها و امور ذاتی به اصطلاح قضات میتونه کمک بکنه، ما یک میکانیزم مستقل داریم معمولا داخل نهادهای عدلی و قضایی به اسم کمیسیون خدمات قضایی. بله. ما شما کمیسیون خدمات ملکی را داریم که کارمندان ملکی حکومت را مدیریت میکنن، اما کمیسیون خدمات قضایی را نداریم که افراد مستقل بیاین، افراد با تمام معنا مستقل بیاین امور قضات را مدیریت بکنن. او سر اول دقیقا چهار سر اول مخیزی؟ دقیقا. فعلا به چه شکلی به پیش میره؟ یه هست که خود شورای عالی استر محکمه و آمریت به اصطلاح عمومی قوه قضاییه در مورد قضات تصمیم میگیرن. به نظر ما این ساختار که شورای عالی استر محکمه در موردشان تصمیم بگیره، این ساختار بسیار پاسخگویی نیست. حتی یعنی در بحث پاسخگویی استر محکمه افغانستان و این که نهادهای نظارتی را اجازه بده از کارشان نظارت بکنن، این خب بسیار یک بحث عمده و کلان است. اما در مسائل این که نهادهای مدنی رسانه ها را اجازه بدن تا ای که از کارهایشان دنبال بکنن یا حاضر به پاسخگویی و جلسه بشن. استاد سروگانی چه خیلی چه ده عدلی او قضایی ارگانون چه خواه نظارت چو کوی؟ ما میکانیزم های مستقل نداریم داخل نهادهای عدلی و قضایی که از اینا نظارت بکنن. بله. و یک و میکانیزم هایی که برشان پیشنهاد شدن به صورت مثال کمیسیون خدمات قضایی را من اشاره کردم، این چیزایی هست که یعنی 4-5 سال هست، هم برای حکومت قبلی هم برای حکومت فعلی اینا به صورت مکرر پیشنهاد شده. به صورت مثال ما یک چیزی داریم به اسم استراتژی یا چارچوب اصلاحات عدلی و قضایی که بله. دفتر معاون دوم ریاست جمهوری اونا را به پیش میبرن. با وجودی که خودشان هم اعلان میکنن که ما در این ادارات یک سلسله نواقص اساسی داریم و اینا را باید حل بکنن، اما در مقابل از اینا عکس العمل نشان نمیدن و نمیخواین این مسائل ایجاد بشه. یک موضوع دیگه در مورد خود لوی سارنوالی افغانستان. به نظر ما این یکی از کمبودات قانون اساسی افغانستان است که لوی سارنوال افغانستان و خود پست لوی سارنوالی مستقل نیست. بله. مستقل نیست. وقت استقلالیت رو به چگونه تعریف میکنن؟ یکی بحث تعیین یک فرد هست، یکی بحث برکنار کردن یک فرد هست. در قسمت تعیین لوی سارنوال افغانستان معیارهای تقریبا استقلالیت مد نظر گرفته شده. رئیس جمهور رو انتخاب میکنه، مجلس هم برش رأی میده. اما در قسمت برطرف کردن لوی سارنوال افغانستان، لوی سارنوال هیچی مستقل نیست. هر لحظه‌ای که رئیس جمهور بخواد میتونه لوی سارنوال برطرف بکنه.
این امو استقلالیت اساسی که لوی سارانوال افغانستان من حیث کسی که میتونه فرمان بته حکم بکنه و جهت بته کلن سارانوالا را که دوستی های مثلا وزرا را بررسی کنن، وکلا را بررسی کنن، افراد بسیار نزدیک به رئیس جمهور را بررسی بکنن، ای چیز را نمیتونه، ای دست یعنی در باز داشته باشه. لخپل و عدلی و قضای ارگانون چه خداسی و تم نشو لرلی لکه پا پاکستان که لمره وزیر راغ عدلی و قضای ارگانون و آغا محاکمه که بالاخره لدن دهی لرک مونگ داسی و تم نشو کول هرگز هرگز. همچنان همسایه ما پاکستان که مثلا ای کار ارتانستن، شما کوریای جنوبی را ببینین که رئیس جمهورشان را برکنار کردن، برازیل ببینین که سه رئیس جمهور دور یک رئیس جمهور برحال و دو رئیس جمهور دیگیشان آوردن در میز محاکمه کشاندن و کشورهای متعدد دیگه، چون نهادهای عدلی و قضاییشان در بحث مبارزه با فساد سیاسی مثل که آقای حبیبی به اشاره کردن، ما چرا بحث فساد سیاسی در افغانستان هیچ گاهی نتیجه در این زمینه نداره؟ به صورت مثال ما در 15 سال گذشته دوسیه یک وکیل پارلمان را ما نداریم که بررسی شده باشه، یا حتی یک وزیر را ما نداریم که محاکمه شده باشه. حالا لپاره روس را گرزم عبیب سه پخپلا پا عدلی و قضای ارگانون باندی دست یا مستقل نهاد نشته چه اگوی باندی نظارت وکری سمر عمل شوه ده چه پا عدلی و قضای ارگانون که ده فساد کشه تر دی بریده جگشی؟ اصلا موضوع پا ده افغانستان پا اساسی قانون که تر یو حدا پوری حل ده ده چک و بیلانس موضوع ده چه ده افغانستان در گونی قواوی لیو بل نصر جدا کری دی. ولسمشر یا فرض مثال اجرایه قوه نسی کولای چې د قضایه قوه په چارو کې مداخله وکړي، او نه مقننه قوه کولای شي چې د اجرایه قوه په چارو کې مداخله وکړي، او هر څه په خپل خوخه باندې هغه کې، یعنی همدغه استقلالیت د قوو بحث هم ده چې دوی ټول کړنې په مستقلانه شکل ولې تمرې اشاره درلوده چې لوی څارنوال ولسمشر په خپل طبیعت کولای شي چې برطرف کړي. بحث هم دلته ده، یعنی د لوی څارنوال موضوع او یا فرض مثال د بشر حقوقو د کمیسیون د رئیس یا فرض مثال د اساسی قانون باندې د نظارت د کمیسیون د اعضا او موضوع یا د افغانستان د بانک رئیس دا په شکل اشکالو د چک او بیلانس د مقننه قوی او اجرایه قوی ترمنځ ساتل سوی دی، او همغه چک او بیلانس کې دغه د لوی څارندوالۍ چې موږ د قانون په لحاظ باندې مدعی العموم ورته وایو، یعنی دا د دولت نماینده دی، یعنی دا د دولت نماینده دی په شکل د اشکالو په قضایاو کې، نو همدغه لحاظ دا د اجرایه قوی پورې اړه لري، او بیا دوی د دوسیه د تکمیل نه وروسته ورزی مقننه قوی ته غوړندې کوي. بالکل د تیموري صاحب خبرې سره زه موافق یم، یعنی دغه د چارندوالۍ اداره باید په کامل ډول باندې استقلال حاصل کړي. یعنی فکر کوي چې د قضایي ارګانونو په چارو کې د سترې محکمې او لوی څارنوالۍ په چارو کې په لوړه کچه لاسوانې د حکومت لغو چارواکو لخوا کېږي چې په خپله فساد کې ښکیل دي، او دوی نشي کولی چې په ازاده توګه د هغوی دوسیې وڅېړي. لکه مخکې تیموري صاحب وویل چې تر اوسه پورې داسې یو مثال نه لرو چې یو وکیل دې محاکمه شوي یا د یو وزیر محاکمه شوي وي. متاسفانه بدبختانه ویلی سم چې لوی څارنوالۍ په هغه شکل باندې چې باید مستقله وای او استقلالیت درلودلی، یا په کل کې عدلي او قضایي ارګانونه هغه نه لري. د دوستم موضوع تر اوسه پورې همدا سپاتې ده. د آصف مومن موضوع چې استاد عطا ترینه غوږ ویوړ هغه همدا سپاتې ده. نور داسې غټې قضیې دي، د غصب قضیې دي، تر اوسه پورې څوک لاس نشي وړلی ورته. د وزارت د داخلې د فساد موضوع ده چې د قراردادونو فساد و، هغې ته تو څوک هیڅ اشاره نشي کولی. د وزارت دفاع د قراردادونو موضوع وه، هر څه ورک دي. یعنی دلته قانون د هغه چا لپاره دی چې هغه غریبي، هغه بې وسه، هغه توان د دې نه لري چې یو اقدام وکړي. که چیرته قانون د هغه اشخاصو په مقابل کې چې هغه ناقضین د قانون دی یو ځل دپاره قانون تطبیق سي، نو هغه د عدالت توقع. یوه بله مسله که ډېر لنډه اشاره وکړي حبیب صاحب، دا د محاکمو کوم فیصلې چې دي یا حکمونه چې کوم محاکم صادروي، د دوی د علنیتوب لپاره څومره په افغانستان کې دغه فرهنګ شته چې محکمه یو حکم صادروي هغه باید علني وي، چې وکتل شي په دې کې فساد شته نشته، دې کې څوک محکوم شوي دي، دغسې فرهنګ وینئ په د افغانستان په محکمو کې؟ په عدلي او قضایي ارګان کې، عدلي او قضایي مرکز کې، د فساد په ضد چې جوړ شوی دی هلته عموماً جلسې علني، ولې د علني والی د جلسو دا او یاد سریواله د جلسو د حالاتو ته په کتو سره د جلسې په وخت کې د حکم باید څه ډول حکم؟ بالکل حکم علني اوریدل کیږي متهم ته، ولی زه په دې باور یم چې دغه فساد دغه د حکم په وخت کې نه کیږي. نه فساد د وکیل مدافع او یاد څارندوال د صورت داوی او دفاعي لستلو په وخت کې نه کیږي، فساد د دینه بیرون کیږي. یعنی موږ ویرم دلته دغه ده چې کله یو جرم ترسره کیږي او د کشف مامور چې په فساد باندې ښکېلي هغه د جرم نه تعبیر بل څه شی وکړي،
کی یعنی حتی د منګ د جرایم د شدت او خفت لحاظ درې ډول لرو قباحت لرو جنح لرو جنایت جنایت لرو یعنی د جنایت جرم را اخلی په قباحت بدلی او د قباحت را اخلی په جنایت مننه ابيب صاحب باز جنبندی کوي وای و جمله وخت لرو تیموري صاحب په عدلی او قضایي ارګانونو کې د فساد لمنځ وړلو لاره څه ده په ډیر لنډ راته یو جمله کې راته وای چې وخت خلاص دی چند موضوعی عمده میتونه نشر اقامه دعوا از طرف لویس هارنوالی و حکم محاکم از طریق وبسایت هایشان همیشان نشر بکنن یک اقدام میتونه خوب باشه بله یکی به جای گسترش سایه حاکمیت عدلی و قضایی دولت خوب است که اول فساد را از جایی که حکومت کاملا در اون جگاه تسلط داره مثلا کابل و شهرهای بزرگ اول فساد در اینجا کم بکنن و اعتماد مردم را برآورده بکنن و بحث بعدی هست که ما به لحاظ اساسی در مورد استقلالیت نهادهای عدلی و قضایی خود آنچه که فعلا در چوکات قانون اساسی امکان داره این را انجام بتین و در زمانی که ممکنه هر زمان دیگی باشه قانون اساسی افغانستان تعدیل بشه این مسائل رو مطرح من او ابيب صاحب تاسو ته باز د نتیجې پتو کوي وژم لاره ته وې څه کول پکار دي ز پلان د کې تاسو ته داسې ویل سم چې په زاد دي چې ولسمشر یا حکومت د نوې ورګانونو پر منځ کولو باندې د شواري کارونو په کولو سره کولای شي هغه ادارې چې د اساسي قانون په اساس باندې جوړې شوی چې لوی سرندول دغه د فساد منبع دي د جرړې دي له همدغه ځنه د جرړې دي وباسي د وزارت داخلي نه دي وباسي او بیا دي د ما د قضایي قوې په برخه کې هغه شکل چې لازم دی قضایي قوې اقدام وکړي او د فساد جرړې دی وباسي په همغه وخت کې من کولای شو چې هم د مخالف سره یو بدیل ووسیږو اوس مخالف د عدالت په برخه کې هغه سیمو کې چې مخالفین حاکم دي عدالت هلته ډېر ښه تطبیقیږي نو حکومت که چیرته د عدالت لور ته لاړ نه شي د سقوط سره مخ ډېره مننه کور مودان چې راغله په موضوع سره بحث وکړه ګران لیدونکو له تاسو ډېره مننه چې تر دې دمه مو زموږ ملتیا کوله تر بیا مو الله عمل شه We'll be right back.